السلام عليكم ملګرو، خو دې وکړه چې روغ جوړ اوسه. راځو نن ورځ درس نوټ پیډ په اړه باندې خبرې کوو. نوټ پیډ په خپله څه شی ده او موږ یې د څه دپاره یوز کوو؟ نوټ پیډ به تاسو سره په اورېدلي وي چې نوټ پیډ موږ د لیکلو دپاره یوز کوو، خو نه، داسې نه ده. نوټ پیډ یوازې د ساده لیکلو دپاره نه یوز کېږي، چې په هغه کې موږ صرف ساده لیکل وکړو. نوټ پیډ نه موږ د ډېرو شیزونو او دپاره کار اخیستلی شو. چې اول لومړی کار دا ده چې کله تاسو کوم یو ویب پیج یا ویبسایټ چې تاسو جوړوئ، تاسو کولی شئ چې نوټ پیډ لاره پروګرام په نوټ پیډ کې ولیکئ او هغه بیا رن کړئ. نور وایرس شیزونه، نور شیزونه سات په توګه ورنه کار خلک اخلي، د ډایري په توګه ورنه خلک کار اخلي، خو د نوټ پیډ استعمال ډېر زیات ده او وایرس خلک پکې ډېر یو بهترین وایرسونه دي کې دومره خطرناک وایرسونه جوړېږي چې تاسو بورته حکاریان شي. خو نن زه په هغه شي باندې خبره نه کوم. نن به زموږ خبره صرف ساده په نوټ پیډ په انټرفیس باندې وي، او چې په نوټ پیډ کې موږ کوم شیزونه وایو صرف به زموږ خبره په هغه شي باندې وي. مخکې نور پکې وړاندې ډېر زیات نه ځو ډیپ. نو انشاءالله چې کله موږ راتلونکي نیکسټ ویډیو مو جوړوله، هغه ویډیو به زموږ ټول د نوټ پیډ ټپ او ټریکس په اړه باندې وي چې نوټ پیډ کې موږ څنګه یو کوډ رن کوو، څنګه د ډایري په توګه یوز کوو، څنګه چې د پی کې وایرس جوړو. داسې یو ناشنا وایرس چې کولی شي مکمل د یو لیپټاپ ډیټا مکمل له منځه بیوسي. که تا هغه یوز بي کې چاته ورکړي او هغه فایل څوک فن کړي، نو بیا به تاسو په دې درې کار باندې پوه کوم چې کوم ځکه موږ مثبته کارولی شو او کوم ځکه موږ منفي هغه کارولی شو. دې نه پس نور کارونه چې کوم ډېر زیات حیران کوون ټریکس ټپس او ټریکس دي، زه به تاسو ته ټول ښیم انشاءالله. خو هغه په راتلونکي ویډیو کې وي. کم از کم یو لس ټپس او ټریکس صرف د نوټ پیډ چې موږ یوز کوو هغه درته زه وایم. نن ورځ صرف دا وایو نوټ پیډ په انټرفیس کې غږیږو او نوټ پیډ باندې سرسری بحث او خبرې کوو. کوم کسان چې نوی دي نوټ پیډ کاروي یا اوس کمپیوټر کاروي، نوی کمپیوټر شروع کړی دی یعنی کمپیوټر پیل ته راغلي دي، او یا ستاسو ماشومان دي، هغه د سکول شاګردان دي، یا د لومړي ځل لپاره کمپیوټر زده کړه شروع کړې ده، یو دپاره د درس موږ برابرو. او شته زموږ په دې چینل کې چې د نور ویډیوګانې شته، ته کولی شئ چې هغه ویډیوګانې هم وګورئ. بهترین ویډیوګانې دي د وینډوز د سټارټنګ ویډیوګانې 8 او 7، او ورسره چې د فرنټ پاړه باندې موږ په ویډیو جوړه کړې وه. دې نه پس به ورډ فیډ جوړو، ورډ فیډ نه پس به بیا موږ ورډ، مایکروسافټ آفیس ویډیوګانې. خو ډېر په ساده پښتو ساده الفاظو کې به وایو. یو زموږ پلان دا ده تاسو به کورسوس پیدا کړئ په هغه کې به وګورئ یوټیوب کې، خو هغه ډېر زیات کم بوت سره ملاویږي. مکمل کورس ډېر کم تاسو ته ملاویږي. نو موږ کوشش دا کوو چې هر څه پیدا کوو، هر قسم کورس موږ جوړو، هغه تاسو ته مکمل توګه سره جوړ کړو. او دا به نه وي چې موږ صرف بیسیک لګیږي نه، سټارټ مو له بیسیک نه ده. خو زه تاسو یقین در کوم چې زه به تاسو تر هغه ځای پورې رسوم ان د یو اپلیکیشن جوړول، ان د یو ویبسایټ جوړول، نور دغه شانې ډیټابیس جوړول، په دغه ځای پورې یو موږ ځان انشاءالله رسوو. په پروګرامنګ کې چې کوم پروګرامنګ لینګویج دي، په دغه باندې یو بحث کوو. سی پلس پلس، جاوا، سیدا او بل پسې راځه دي. سي نن سبا چې یوز کېږي پایتون، دغه کې به ډېر زیات کار کوو او ټول باندې به انشاءالله بحث کوو. موږ صرف بیسک درسونه به نه وي. نو دې دپاره بیا زموږ چینل هم در سره سبسکرایب کړه او نور ملګرو سره هم شریک کړه، در سره تعقیب یې کړه. نو راځو شروع کوو په خپل درس باندې. ویډیو بیا اوږدېږي او بیا تاسو ورسره بور کېږي هم. نو اول موږ راځو چې څنګه کولای شو موږ نوټ پیډ اوپن کړو. نوټ پیډ اوپن کول لپاره زیات طریقې دي. موږ چې دا وینډوز اوس چې ما سره کوم انسټال دا 8.1 وینډو ده. نو 8.1 وینډو کې تاسو وګورئ، دغه سټارټ مینیو ته زه راځم. وګوره سټارټ مینیو ته زه اوس په حال راغلم. که تاسو وینډوز 7 یوز کوئ یا 10 یوز کوئ، بیا کې دلته ډایرکټ تاسو سرچ بار درکړی وي. نو دغه کې تاسو دلته راغلی یا اوس دلته تاسو وګورئ، دې ځکه ما سره نوټ پیډ آی تھنک چې نشته ده. په سټارټ باندې ما سره بالکل نوټ پیډ درشته ده راوړې مې دځنه. نو دځنه ته کولای شي چې رائټ کلیک پیو کې نوټ پیډ دځنه ختم هم کې ختمولای هم شي. خاندې ځکه ما را ډایرکټ فائدہ کړلو. تاسو سره دلته نو به تاسو دلته راشي کلیک پیو کې کلیک مجھے کل دیکھو کتل تو ساسا ٹھول اپلیکیشن ہے پر وینڈوز 8 کے جدہ مکمل شروع کی گئی. کوشش سونا چاہیے سافٹویئر یا اپلیکیشن تاسو انسٹال کری اگر ون یل تا شروع کی گئی ہر ایک تاسو غاڑے زمان کا پین کی مخابر رکڑے دا اس نوٹ پیڈ ترازو. نوٹ پیڈ بانے مکمل بحث من کو نوٹ پیڈ میں انزر رائٹ کلک کو کتا چیر تا غاڑے چی دا سٹارٹ تراوڑے لکالتا چی مارا وڑے وڑا دائی سی اس حال تا تیار دا تیغیز نے ختمی آن پینے کا کٹس بار تیر تیس بار تا خیام ہے تیس بار ششینا او سنگے وڑا تیغیز کی اگز کی ماس رالی دی پرو دا تیغیز نے ختمی ہمی ونا ختم والے شی خدا طریقہ اگدی گی. نو دومنا تو منگ اگدی طریقوں نا کارنا خلن لن طریقہ تا خیام
لنډه طریقه یو دار چې کله به ته سٹارټ ته راغللی، سرچ بار ته راغللی یا سٹارټ ته راغللی، دزی کې به سرچ کې، سرچ کې به ته چې ولیکې نوټ پیډ به ولیکې. ها نوټ پیډ ځلی کما ګوره، نوټ پیډ به ولیکله تاسو ډایرکټ نوټ پیډ راځي، دا او فن شول نوټ پیډ هم لیدا. نو مس نور ته ضرورت نشته د بیخي، سرچ بار ته راځه او سرچ بار کې ولیکې چې نوټ نوټ پیډ وګور ډایرکټ سلیک سرچ مګ دلته ډایرکټ دتا راځي او زیدیز نه دا او فن کومه. دا طریقه هم لږ اوږده ده. یو بل طریقه زه ته خیم چې هغه تاسو کله سکرین ته راغلی او هغه مو فن کړو، نو داسې کار به وکړي چې بیا به په سکرین باندې به رایټ کلیک وکړي. رایټ کلیک مو چې په سکرین باندې وکړه، دې ځای کې راشي نیو ته، نیو کې به تاسو ټیکسټ ډاکومېنټ باندې به کلیک کوئ. ګور ورته چې کله پې کلیک کوئ نوم ورکړه، نوم ورته ورکوم مای نوټ پیډ، مای نوټ پیډ. ها انټر کوم دا په دې نمبر باندې ما سره فایل سیو کوز دا اوفن کا، دا ای نوټ پیډ یو فایل دا. دا بل طریقه کار شو. خو تاسو بل طریقه دا چې تاسو بار دا ګور، تاسو بار دا ما سره فایل نه چې کوم زیات یوز کوم هم دلته یې خېری دې نن تاسو کولای شئ نوټ پیډ دلته راوړی او هلته ګور چې ما پین کړی فین ټو تاسو بار وکړه دې نه ختمه ان فین رائټ کلیک پیو کا ان پرینټ فرام تاسو بار دې نه تور کولای هم شي دې نو رقم دا دې نه ختمه ما ګور دې تاسو رښتنه. خو تو غواړی نوټ پیډ دلته راوړی، نوټ پیډ ډیر زیات کارول کیږي خصوصا ټیچرز ډیر زیات کاری ځکه هلته نوټس ورکوي شاګردانو ته، یا بل شی کوي دلته ورته لیکل کوي، دزې کې ورته لیکل کېږي ډېر په ساده طریقې سره او لږ سپک د زر اوپن کېږي هم. نو زه راځم پر مثال زه دلته اوس تاسو بار ته ځان ته نوټ پیډ راوړم، نو هېڅ ضرورت نشته تاسو راځئ سټارټ مینیو ته. سټارټ مینیو ته چې کله راغلی هلته په وینډو 7 کې دغه ځکه ګور دی فون کې دلته ډایرکټ بار وي د سرچ لپاره پیغه ځکه و تاسو لیکل کوي. زه دلته لیکل کوم، دزې کې لیکم چې نوټ پیډ که هر قسم پروګرام راوړل ته غواړي، یو نوټ پیډ نه ورډ ایکسل دا فار پوائنٹ دا ایکسس دا هر یو چې ته راوړل غواړي رائټ کلیک پی وکړه. رائټ کلیک نه فاس بصور ته فین ټو ټس بار اوس ګوره دا دیس دا ټس بار ته ډایرک راغلی وي. وګوره زموږ په تلته دا د ټس بار ته راغلی دا بیرته دیس نه خپل ان پین پرام ټس بار یې نو دیس نه خپل اسانه سره حل کړی چې غواړي دا او فن کا بیرته دیس دا راوچو باندې کا دا غي طریقہ شو. خو یو کار تاسو کوی چې کله هم هر پروګرام رن کوی کوشش وکړئ چې تاسو د رن کمانډ سره ځان عادت کړئ. رن کمانډ په خپل چې دا اول تاسو دا یاد کړئ، رن کمانډ زمنګ سره داسې یو طریقہ کار دا داسې یو کمانډ دا چې موږ ډیر کوم شیان چې موږ ډیر اوږدې طریقو سره اوپن کوو هغه موږ لنډ طریقې سره اوپن کولای شو. په دغه کې ان شاء الله موږ راتلونکي کې ویډیو جوړو چې رن کمانډ کې زه یو 15 کمانډ درته راوړم چې لنډ لنډ طریقې څنګه اوپن کوی. کنٹرول پینل شو، کنٹرول پینل کې شنوري آپشن دي، ماوس تزي پر مثال د پکچرز تزي پروګرام انسټال کول نه انسټال کول نه څنګه ته یو فایل کول شي لاندې رن کمانډ را اوپن کړو چې می ویډیو ته جوړو. زه اوس رن کمانډ اوپن کول ترې کا ساده خیال د خیمه اول وینډوز کې به ته ونی سی په کیبورډ کې تاسو وینډوز اكو مستاین چې د پی سلور کړ کې غانه چي دي تاسو باغه بٹن باندې کلیک کوي پلس به ور سره چې آر بٹن باندې کلیک کوي ور سره چې دا مو کله پریس کړل او انټر یې کیا او تاسو سره به ډایرکټ رن کمانډ اوپن کی. ګور زه اوس پر کیبورډ نه وینډوز بٹن سم او آر بٹن ور سره کې کاغم اوس ګور دا ما سره رن کمانډ اوپن شو. مخکې ما چې دا لوګ اوپن کړی نو ګور تاسو تیار راغلی دا اوس دې ځکه ودا تاسو ختم کې قبل پروګرام دلته به تاسو نوټ فیډ ولیکي. لیکل په غټو او وړو کې فرق نه کوي حروفو کې، خو صرف دا چې سپیلنګ مې صحیح ورکه سپیلنګ ضرور ده. او غټ وړو حروفو کې نو لیکل فرق نه کوي کې انټر کوي کو کې کوي دواړه آپشنه کار کوي. ګور ما ساده نوټ فیډ اوپن شولو بهترینا اسانه لنډ طریقې چې دا رن کمانډ دا وینډوز آر او دلته لیکل دي دا نوټ پیډ لیکل دي سره بس نوټ پیډ دی ولیکه او ډایرکټ دلته رن کوه. دا ما نوټ پیډ کمانډ اوپن کړه دا سلور پنځه طریقې دي اوپن کولې وي چې کله دی اوپن کړه دا ستاسو رن هغه دا نوټ پیډ پروګرام دا. اوس نوټ پیډ پروګرام کې موږ دلته دری آپشن لرو، یو دا چې دا کلوز آپشن دا دی باندې ستا پروګرام بندیږي او دلته چې پروګرام زموږ مکمل بند شولو. بل موږ سره دا پروګرام موږ اوس ګوره نوټ پیډ پروګرام ډېر وړو کړه سکرین باندې ګوره دا وړل کی رول کی مخکاریم زه غواړم چې مکمل غټه کړم چې خو واضح ښکاره شي. نو راسه میکزیمایز دې کا او دلته اوس موږ سره څنګه شو میکزیمایز شو زه دا غواړم ما دا کار ختم شو نوټ مې تاسو درک اوس غواړم تاسو ته په سکرین باندې یو بل فایل وخیم نو شیان وخیم تاسو به دا مینیمایز کوی. مینیمایز مطلب نه راځي دا اوس دلته راغی دزې کې پروت دا که بیر اوپن کول غواړي اوس دې ته زما دزې کې پر مثال زه فایل اوپن کوم یا دغه ځکه زما چې په کار دی هغه کار ته سره کوم اوس بیا نوټ پیډ اوپن کوم کلیک پیو بیا را اوپن شو بیرته دې بیرته کې خپل کې دای مینیمایز شو دا بیرته وړو کې حالات وړي میکزیمایز مینیمایز او دغه چې دا کلوز کول دي د پروګرامر سره
کلوز کیږي غوې دوی چې دغه باندې مو سره خلاص شوی دا ګوره ټایټل بار ده او دغه چې د نوټ پیډ پروګرام ساين د نوټ پیډ په توګه دغه طریقې او په دغه نه خبرونه به پیژنې دا زمونږ اوس په حال چې کمپایل مونږ سره دا ته معلوم نه دا ورکړی ګور ان ټایټل دا که زه دا سیف کول غواړم راځو دی باندې اوس کار کوي دا نه ارته ما پروګرام نوټ پیډ نوم ده او دا فایل زمونږ سره اوس په حال لا سیو نه دا چې فایل نیم نه ځکه تاسو فایل نیم راځي چې هر قسم نوم ته ورته ورکړي هغه بدلته راځي ما مخکې یو فایل لرم مای نوټ پیډ اوس وګورم مای نوټ پیډ سره راغی کوم لیدا مای نوټ پیډ سره راغی دا پروګرام نوم شو لاندې دي کې بیا نورې مینیو ګانې دي دا فایل مینیو دا ایډیټ مینیو دا فارمټ دا ویو دا هیلپ مینیو دا هر یو دا تفصیل ان وایم من نظر ته صرف دومره دته وایم چې ته نوټ پیډ کې ټیکس څنګه ایډیټ کولای شي ته څنګه لیکل په نوټ پیډ پروګرام کې کولای شي تاسو صرف دا خایم اوس په حال نو اول مونږ راځو فایل مینیو ته فایل مینیو ته اول راځو فایل مینیو کې اول اپشن زمونږ سره هغه دا نیو دا نیو نو مطلب دا ما خود دلته لیکل وکړل ټیک شو دا ما دلته لیکل وکړل کیبورډ را سره وړوکې ده د ویندو هغه نه لګیم لیپټاپ ته نو لږ مشکلات سره مخ کیږو خا دا وګور ما ته لیکل وکړل اوس دا لیکل زما مکمل شول یا مې دا لیکل خډیر کړی دي زه اوس غواړم چې یو نوی فایل واخلم زه سو کوم غواړم چې یو نوی فایل واخلم نو د نوی فایل د اخیستلو طریقه کار به څنګه وي صحیح ده نوی فایل زه غواړم چې مې لیکل وکړل خډه دا ختم شو ما کار یو بل نوی فایل ته زما ضرورت چې کی نور لیکل وکړم وکم نو ته راشه فایل مینیو ته او په دې نیو اپشن باندې به کلیک وکړم دا به تاسو سره ډایرکټ اوپن شي دا ته یو بل میسج درکې میسج دا ته درکې وای ډو یو وانټ ټو سیو چینجز ټو انټل ټایټل فایل چې ته کی تا کوم چینجز راوستي کوم لیکل شې نه کړې ته دا سیو کوي ځان سره ساتي که چې ته مهمو ډیټا یې ساتي نو سیو اپشن باندې به کلیک وکړي او که نه سیو کوي بیا به ډونټ باندې کلیک وکړي او که بس دا میسج د نه غلطي کې راغلی وي غواړي دا میسج ختم کړي دوباره خپل لیکل وکړي نو کینسل باندې به کلیک زه دم چې ډونټ سیو اوس ګورم ما سره نیو فایل څنګه شو اوپن شو په حال دا نیو فایل ډایرکټ راغی نو په نیو سره موږ څه کوو یو نوی فایل اخلو بل د دې ته اوس ګوره طریقه کار اوس بدل ته راتلم بیا په نیو باندې کلیک کوو یو لنډ هغه موږ لرو کنټرول لار او لنډ لار هم ورته لرو شارټ کټ کیز چې کوم ورته وای کنټرول ان باندې به کلیک وکړي دا سره به نیو فایل څنګه شي اوپن بشي در سره نو فایل به موږ سره څنګه کیږي اوپن کی کنټرول ان نه سیو کوي نه نه سیو کوم ګوره نوی فایل زموږ سره اوپن شو شارټ لار دا کنټرول control plus n is equal to new file open کول دی دغه څه زمونږه اول شارټ کټ او اول کمانډ د دې پس په فایل مینو کې یو بل اپشن دا اوپن اوپن په واسطه باندې موږ سکو دا اوپن په واسطه باندې موږ یو بل فایل اوپن کوو پر مثال ما سره یو مهم فایل زده تاسو ته اوپن موږ زده تاسو لیکل ټول شو کله ما تاسو ته یو نوٹ جوړ کړی دا تاسو ته شو کول غواړم تاسو به وګورئ به بس تاسو فایل نشو کوم زه تاسو غواړم دا فایل مې ته شیکو بل فایل ته تشې کول غواړم نو موږ برازم دا فایل مینو ته دینه پس په اوپن باندې کلیک کوم ور دا فایل سیو کوي کنه سیو کوي دا موجوده فایل زور ته وایم چې دا فایل ماته سیف کوم پیل حال موجود ده دا راته پر مثال دا نه سیف کول نه غواړم بل فایل را اوپن کول غواړم نو شارټ لارې دا چې ته به کنټرول بټن ونیسې لکه څنګه چې په هغه کې کنټرول په دې هغه کې په تاسو کې بورډ کې کونج کونج کې بټن چې دا چپ طرف کې لاندې دا تاسو چې دا کنټرول بټن سی ٹی آر ایل پی لیکلای دا پلس د ان بٹن متا سو کې کا گیا د ان دی او بٹن مو تاسو کې کا گیا او مچ کې کا غلا ته دا اپشن دا سیف کوي کنه ځدان سیف کوم نه اوس وګوره تا ته وایي چې کوم فایل ته د کوم ځای نه اوپن کول غواړې زما فایل په ډیسکټاپ باندې ده ما آلریډي مخکې فایل نه سیو کړي ول څه په نوم باندې نوټ پیډ مای نوټ پیډ په نوم باندې فایل ده دا راته اوپن کا وګوره اوس هغه فایل اوپن شو مای نوټ پیډ په نوم باندې فایل اوپن شولو یو طریقه یې دره چې ته برازي فایل ته اوپن باندې به کلیک کوي یو شارټ لارې دره چې ته به څه کوې کنټرول پلس او بټن مته کې کاږي کنټرول پلس او از ایکوال ټو نیو فایل اوپن کی تاسو را نیو فایل نو اوپن کیږي سیو شوی فایل چې کوم دی هغه تا ته اوپن کوي کوم فایل چې سیو دی هغه فایل تا ته څنګه کوي فایل اوپن کوي درته ٹھیک شو دا زمونږه بل اپشن هغه دوی د دواړو باندې سره خلاص شوی بل زمونږ سره سیو فایل دا تاسو لیکل وکړل دا لیکل دی وکړل هر څه دی ولیکل دا نوٹ دی ولیکل زو زو غړم چې دا ځان سره سیو کما نو زه به څه کوم زه به راځم فایل مینیو ته او سیو باندې به کلیک کوم ګوره دغه نه ځینې متا ته دا فایل سیو کیږي دا سیو نه شو ولې چې دا ما آلریډي مخکې سیو کړی اوپن کړی مې وکړه یو فایل چې تا کله سیو کړی وي بیرته نه سیو کیږي هغه فایل ته بیا هغه فایل سیو باز کوي ګوره لاندې اوس ډایرکټ سیو باز هم راغلی دا اوملی دا
کله چې تا یو فایل او سیو کو او به دا غره اوپن ک به کې تغیرات راوستل او ته به ضرور دا فایل بیا ځان سره سیو بس کوي ک په مغه نوم باندې کوي ک په مغه فولډر کې کوي مغه ځکه یا په بل نوم په بل فولډر په هر ځای کې ته غواړي هم دا فایل زده شارټ کټ په نوم باندې پر مثال ځان سره سیو کوم الته به می دلته امید به فایل او ماته ته جوړي یو مغه جوړ یو نوې سیو بس باندې کلیک کوم شارټ کټ لري پر سٹاپ را ته سیو کا او د دې ته زمانو ور د دې نوم ور کوم ز نوٹ پیډ شارټ کټ کیز ورته ور کوم څه ورکوم نوټ پیډ شارټ کټ کیز په نوم مې ورته ورک و دلته دی فایل ته او دا ځان سره سیو کوم دا فایل به اوس ما سره د سیو شوې دي نه به خې کراس کوم اوس ګوري نوټ پیډ شارټ کټ کیز دا وګوري دا زموږ سره دا فایل سیو شو دا بیرته دوباره راوفن کوم سره په خلاص شو دی باندې نو اوس ګوره دا فایل مره اوپن کزه دا دوباره سیو کوم دا به نه سیو کیږي کزه چې ته یو بل نوې فایل واخلم او خدوره سیو راسه ګوت تغیر مې کړنه اوس ګوره مته غب شنه مرانه ک اوس کزه دا فایل سیو کوم نو دا راشه سیو تا د کزه لیکل به وکم فرض مې سازه بل لیکل دا تر کې وکم سیو آن لاین اکیډمي دا دا لیکل بیم دا تا فکی وکړل اوس دوه خړم چې دا ځان سره زه سیو کوم نو دې سیو کول طریقه دا چې فایل مینیو فایل مینیو کې به سیو تر راشي کوم ځکه غواړي څنګه غواړي دا به سیو کې لن شارټ کټ دا چې ته بس کوي کنټرول پلس اس په کیبورډ نه کلیک کوي نو متا سره څنګه کیږي سیو کیږي ځکه کنټرول اس بٹن کې کاغما دا راځي راځي ډیسکټاپ باندې کا ها وای تا ته زه دا په کوم ځکه سیو کوم کمپیوټر کې اچوي مسلم اکیډمی یا نور په کمپیوټر کې اچوي نه فولډر کې مره تا اچوا دا ایس ای او کوم سرچ انجن اپټیمایزیشن دا ویب ډیولاپمنٹ دی فولډر کې اچوي نه دا شی زونه موږ لاوس پر لا وایری نه کړم دې کې دا غشن دې ډیسکټاپ لري دا سیو کا خپل ډیسکټاپ سیو کوم نوم چې ورکم نو موږ زرو ډاٹ ټی ایکس ٹی نکل شو دا ډاٹ ٹی ایکس ٹی د نوٹ پیډ فایل ایکسټنشن دا ایکسټنشن څه ته وایي ایکسټنشن تاسو به کتلی وي هر فایل هر فایل چې تاسو ګورئ یا هر ډیټا چې تاسو ګورئ هغه ایکسټنشن لري ویډیو په اخر کې لیکل شوی هر قسم ویډیو چې ډاٹ ایم پی 3 ډاٹ ای وی آی راشه نه لیکلی وي اډیو فایل سره لیکلی وي پر مثال ایم پی 3 ور سره لیکلی وي د ورډ فایل سره لیکلی وي د ڈی او سی ایکس پای هغه چې لیکلی وي ور سره ایکسټنشن لیکلی وي پاور پوینټ سره ډاٹ پی پی ٹی لیکلی وي نو دا دی غو پیژنګل وی چې کوم کیږي دی فایل هغه په ایکسټنشن باندې کیږي نوٹ پیډ فایل تاسو تک په امتحان کې راغلی یا چانه پښتنه وکړه چې نوٹ پیډ فایل ایکسټنشن چې تاسو ورته وای ډاٹ ٹی ایکس ٹی د دې ایکسټنشن دا ان دا فایل په دغه باندې پیژنګل کیږي او دا غي پیژنګل وی او دا ایکسټنشن دا چې هر فایل د نوٹ پیډ هر فایل ایکسټنشن شي دا هغه ډاٹ ٹی ایکس ٹی د ڈی او سی ایکس پای هغه چې لیکلی ورسره ایکسټنشن لیکلی وي پاور پوینټ سره ډاٹ پی پی ٹی لیکلی وي نو دا دی غو پیژنګل وی چې کوم کیږي دی فایل هغه په ایکسټنشن باندې کیږي نوٹ پیډ فایل تاسو تک په امتحان کې راغلی یا چانه پښتنه وکړه چې نوٹ پیډ فایل ایکسټنشن چې تاسو ورته وای ډاٹ ٹی ایکس ٹی د دې ایکسټنشن دا ان دا فایل په دغه باندې پیژنګل کیږي او دا غي پیژنګل وی او دا ایکسټنشن دا چې هر فایل د نوٹ پیډ هر فایل ایکسټنشن شي دا هغه ډاٹ ٹی ایکس ٹی دا زه دا فایل سیو سیو کوم یا فرض مثال د سیف نوم اینده فایل ز سیو کوم ها فایل ما سره ډایرک سیو شي اوس تاسو راشه دلته وګورئ سیف په نوم باندې یو فایل موږ سره ډایرک دلته سیو شولو د سر زمون کار نشته ده بیا رزول تخپل بل اپشن موږ سو ویلې سیو کولو کنه سیو کولو شارټ کټ کیدا کنټرول پلس اس شارټ کټ کیدا او څه کار کی موږ ته سیو ا فایل یو فایل دې پوسټ باندې موږ سیو کو سیو ازو سیو په پرخه پوښوي چې سیو اس په بل نوم په بل ځکی چې کله ته دا فایل سیو کوي به پته سیو اس اپشن نه کار اخلي دین پس منګ بل وای پیج سیټ اپ فیچ سیټ اپ کیږي دا د فیچ سیټینګ نه صرف د فیچ سیټینګ کیږي دلته مالک ګټ وی کې ویلې دي اول دا چې دا کوم لیکل ته کوي دا په کوم پیج باندې واړی پرنٹ کیږي یا ولي کی لیټر دا لیټر هر پیج ګور خپل سایز لري تاسو مختلف قسمه پیجونه متا سو ګوریا خو نن سبا چې دا موږ یوز کوو هغه ای 4 سایز یوز کوو ګوره ختم کارت لپاره بیل وی دی واده کارت لپاره بیل وی دی نور شان لپاره بیل وی هر کس کی هر اپس کی خپل خپل یوز کی پیجونه یوز کی چې کوم ضرور وي موږ چې دا ای 4 سایز اکثر زیات شي دا ای 4 یوز کیږي ای 4 سایز اخلم د لیکل چې زما اوس ګور دا په دوه باندې زه ته چې دا څنګه کړه تا لینډسکیپ پر تو باندې ګور دا لیکل زما پر تو باندې شو به زبرت پورټریټ باندې کوم په دې پیج کې په سینا مخ وګ دوه باندې راځي زما لیکل اوس ګوره 15 انچ په دې پیج کې ذکر لیکل کوم څومره انچ 15 انچ اوس ګور دا لیکل پاس لښت دل لیکل شوې دي زه غواړم دا یو انچ کا ګور اوس تا اوس ګور دیز نه کیږي بر نه څومره دا بر نه ګور څومره پاس لره سلور انچ به دا سپین پاتې کیږي زما پیج یغه نه لاندې به لیکل راځي نه دا خو ډېر بد ښکاري نه مې کوي نه مې کوي نه مې نه راته یو کا اوس ګوره یو یو انچ پارک شولو
لایټ نم یو شو مړه دا بټن نیم راته یو کا بټن مطلب لاندې ور زیرو ګور مکمل بیخ بیخ ته ورسه نه درته یو کا یو انچ پاس لای شو ور یو برنا یو انچ لاندې نه ما بانک یو انچ په پارک وی نور به زمنګ لیکل شي یو هغه به مونږ ته پرنٹ باندې په فور سایز باندې برتا او زی پلینس کې په بده خو پښوی دا هډر دا هډر کې نو مرته ورکو او بل چې د مونږ ته پټر پټر لاندې برخه ته وای دی زین ته او هډر دغه برخه ته وای دا برابر برخه چې کوم دا په دا په ورډ پیټ کې ته وایم ورډ کې ډیر زبردست په دې باندې بحث مونږ کوو ان شاء الله به مونږ بیا پوي کوم په پټر او په هډر باندې مونږ به زبردست پوي کوم دا مونږ کې کوو دا سیټینګ مو ځان سره سیف کړل دا پیج سیټ اپ دی پیج سیټینګ مو سره دی کې دی پیج سیټ اپ مونږ کوو بل مونږ سره په فایل مینو کې چې دا غو پرنٹ اپشن دا کله چې تا یو سوالي کړو خو به دي ضرور مې سلمات تاسو ته شارټ کټ کې زوري کړم تاسو ته زړه در کول غواړم یو پیج باندې ضرور دي کړم تاسو دا پرنٹ کوم سره پرنټر پر دې مثال اوس په حال ور سره کنیکټ دا یا ور سره موجود دا زه به سو کومه ته به راشي دا لیکل دي چې کوم کړی دي فایل مینو ته به راشي دي غنه پاس پپو کا پرنٹر باندې اپشن باندې به کلیک وکړي اوس به ما سره دغه دا اپشن اوپن شولو شارټ کټ کی یا دا وی شارټ کټ کی ډیر زیات مهم دي او دا اوس چې موږ کوم شارټ کټ کی زو یو داروست په ټول پروګرامونو کې راځي دا په ورډ کې په ایکسل کې په ایکسس کې پاور پوینټ کې ټول کې هم دا شارټ کټ کې موږ وایو دی باندې موږ څه کوو فرنٹ اف فایل یو فایل موږ پرنٹ کوو یو ډاکومنټ چې تاسو برابر کې یو فایل دی برابر کې یو درس شې دی برابر کې لیکچر اوس غواړي هغه پرنٹ کې ته به کنټرول پی باندې کلیک کوي ګوره زه اوس په کنټرول پی باندې کلیک کوم کنټرول بټن مې ونیوله او پی مې کلیک کړل نو دا دغه پای اپشن ما دا اوپن شو دغه طریقه هم د فایل مینیو دی غو نفس را شفرنت دی نفس ګوره د دې کې ته سلیکټ ا پرنټر کوم قسم پرنټر ته یوز کوي هغه وایره ته سلیکټ کا اوريډي تیاری ورته لوکیشن دا او کمنټ پرنټ اف ټو فایل د فرنٹ کا ته دا فایل پریفرنسز دی او پورټریټ غواړي کلینسکیپ غواړي زه ته ما چې څنګه کلینسکیپ کرا دا د بده سي پرتو باندې راځي ها او دا اوس په پورټریټ باندې راغی ایڈوانس کې چې دی ایڈوانس کې نور چې نه صرف دی د سایز د سایز څنګه وي سایز وته برابر وي ای فور سایز بس صحیح د لیټر کې اخلي کوم پیج باندې پرنٹ کوي ان ویلو په هغه کوم دی ختم کارټون پاکټ مې لیدلی وي دا په یغه باندې پرنٹ کوي سم باندې پرنٹ کوي زه ته چې په فور سایز ورکه باندې پرنٹ کوم دا په دې کې شو او پاتې شو د دې نه پس موږ سره فاینډ پرنٹر پرنٹر راته پیدا کا حکم چې دا پرنٹر تا انسټال کړای دا او په کوم ځکه پروت دغه پرنټر تر څنګه کې پاین کوي آل پیجز ټول پیجونه آل رینج پیج اورنج څومره پیجونه ټول ته پرنټ کا او څومره کافی نه ته غواړي هغه ولته ورته ولیکي یو نه کافی نه برته تر واخلي دا اپلای کیږي مطلب دا تاسو سره سیټ کیږي دا سیټینګ او پرنټ اپشن باندې کته کلیک وکړي دا فایل تاسو پرنټینګ شروع کیږي او څه زموږ سره نشته دا کنه پرنټ څه سہولت نشته دا او دا نشو پرنټ کولای نو دا پرېدا ما کنټرول پی دې شارټ کټ شول دا او پرنټ کینسل سره دا مینیو کینسل کیږي دغه شارټ کټ بل اگزیټ اگزیټ مطلب دا د چي وتل او توای بس پوری خودل دي دي ګوره زه نه سره کوم اگزیټ کیږي موزم دي پروګرام نه اگزیټ باندې مطلب کوم مو کوم دا فایل سیو کوي کنه که سیو کوي اس سیو به باندې کلیک وکړ کنه سیو کوي دې باندې کلیک وکړ کو غواړي چې نور کارت د ادا ما ورکی دا اپشن خدمول وړي نو کینسل باندې کلیک وکړي دا سلور شارټ کټ کیز وچ ډیر واضح هتو که سره مې ته ویلې یو دا نه مثال ول ته خیال ک کنټرول پلس ان نیو او فایل دا فوکمنت کول لپاره یوز کیږي او کنټرول پلس ان چې کله د مخکې نه فایل سیو کړی بیا غو اوپن کوي کنټرول پلس از اس چې دا فایل سیو کول لپاره یوز کیږي او کنټرول پی شارټ کټ چې دا د یو فایل د پرنټ کولو لپاره یوز کیږي دې نه پس مونږ یو بل مینیو وایو چې د یو مینیو نوم ده دا خو زموږ سره کوم مینیو دا زموږ سره فی الحال فایل مینیو و دې نه فاس یو بل مینیو مونږ وایو هغه ته وایي ایډیټ مینیو ایډیټ مطلب یو څه کې کموالی زیاتوالی کول دي ها هغه ته څه کمول یا ورکه اضافه والی کول دي او برابر ول دي نو دې ایډیټ مینیو کې زموږ سره یو څو آپشن دي د یاري باندې کار کول ډېر زیات امپورټنت دي ما تاسو ته اولریډي یو خبره وکړه لکه ته چیرته نن د اوسني چې کوم شارټ کټ کې نه زه درته وایم دا دې یاد کړلې نو ټول فایلز کې باندې دغه شارټ کټ کې نه راځي او دغه به یوز کیږي ته چې آینده چې کوم کمپیوټر کاروي نو ټول وخت به ته هر وخت بل همدې سره مخ کیږي چې هر چیرته ته اوس ورته ګوره اول په ایډیټ کې موږ اول آپشن چې موږ لرو انډو دا انډو څه کار کوي یو کار چې دا کړی وي هغه درته دوباره تکراروي ګوره اوس ورته هغه درته جبري کوي پر مثال هغه درته سره کوي هغه ختموي درته فایل زما نه چې دغه درس چې کوم دا سلیکټ شو ته دې زبر دامنه ډیلیټ شو
څنګه شو مانا ډیلیټ شو دا وګرځه مانا کټ شو زه چې اوس غواړم دا کار خو غلطي کړنه نه وشو کنه نوټ مې لیکلی تا مې سره برابر کړی دوباره یې سره کوم زه به راشم ایډیټ مې نوټ تا په دې کې فاونډ باندې کلیک وکم مولې دا دوباره هغه کار ده واپس شو را واپس کوي درته دا ورډ دا فایل ورډ دا مانا ډیلیټ شو صحیح ده غلطي کړنه ډیلیټ شو زه غواړم دا کار را واپس کوم نو دې در واپس کولو طریقه کار ده چې ته به ایډیټ مینو ته راځي او پانډو باندې به کلیک کوي شارټ کټ یې دا ده چې کنټرول پلس زیډ ده د دې شارټ کټ ګوره دیز نیم کولی شي او هغه شانتي مدخ دا ګوره ما بیرته را واپس کړ شارټ کټ یې چې و کنټرول پلس زیډ بټن کلیک کاګل کې کول دي دا موږ ته یو اکشن چې موږ یو عمل کړی وي هغه دوباره را واپس کوو کنټرول پلس زیډ نه کا استفاده کوو نو اوس ته ګوره زه دغه ورډ ډیلیټ کوم او زه دا بیرته واپس راوړم ګوره مې نیو مینو ته نه ځم بس د کمپیوټر د کیبورډ نه کنټرول او زیډ کلیک کوم ګوره فایل موږ ته دوباره راغی دا ډیلیټ کوم ټول نوټ ګوره درمانه ډیلیټ شو او زه غواړم چې دا دوباره راوړم کنټرول زیډ ګوره ورته دوباره دا اکشن زموږ بیرته را واپس کیږي د دې نه پس په ایډیټ مینو کې یو بل خبره موږ کوو د کټ کولو کټ کول داسې کار کوي دغه لیکل زل دیز نه را کټ کوم پر مثال دیز نه راکټ کوم دغه ځکه زدا لیکل چې نور شارټ کټ کیانو سره یا دغه لیکل زرا خلم دغه می چې کوم لیکل دا زل دغه شارټ کټ کیانو سره چوم نو دا به زه کومه طریقه کار سره کوم دا به ته دیز نه کټ کوي کنه دا زل لیکل دیز نه کټ کوم دا ما دیز نه کټ کړل طریقه یې دا چې تبرا سی ایڈیټ تا ایڈیټ نه پاس با ورمر کی کار نه کاو کار ولې نه کاو نو زګور پیل حال نه کی ما سره کار ځکه نه کی چې منګه کمپایل مو سره نه سلیکټ شوی کله چې ته یو فایل سلیکټ کړې بیا به د دېغه نه فست کار کوي اوس چې ته ایډیټ تراشه دا به اوس کار کوي اوس ورته ګوره دا موږ سره کار کوي نو زه دا دیز نه کټ کوم او دلته ما دیز نه کټ کړ چې دیز نه کټ کړ اوس ته کولی شي دا ته په بل ځای کې پیسټ کړې په آسانۍ سره ها کنټرول وي دې ځای کې دا وګوره ما فیسټ کړلو هغه ځای نه مې ډیلیټ کړلو او دلته ما فیسټ کړلو او دا عمل که زه پر مثال رانه ګډ وډ شو دا خو بلې مینو فایل زه به څه کوم کنټرول زیډ بیرته راته واپس کیږي او کوم ځای کې پیسټ کوم په دغه ځای کې پیسټ کوم وګوره اوس مې دلته بیرته فیسټ کړلو دا غواړم دیز نه ختم کړم نو راشه ایډیټ مینیو ته ایډیټ کې بس څه وکړي په کټ اپشن باندې وکړه کار وکړي دا به نر څنګه شي کلیک وکړي او هغه به هغه نه کټ شي کنټرول وی کنټرول زیډ بیرته ودارو واپس شي خدای دې وکړي چې په دغه باندې به مو ستر خلاص شوی کنټرول کنټرول پلس ایکس اپشن مونږ ویلی چې دا څه کار کوي مونږ ته یو سلیکټ شوی ټیکسټ هغه کوي راته سلیکټډ ټیکسټ مونږ ته کټ کوي سلیکټډ ټیکسټ چې کوم دا سلیکټډ ټیکسټ چې دا هغه مونږ ته ډیلی کټ کوي راته کټ سلیکټډ ټیکسټ کوم چې تاسو څه مزه سلیکټ کړی دا پر مثال دومره ما سلیکټ کړی دا نو دا مونږ ته کنټرول ایکس سره دا وګوره غون ډیلیټ شول کنټرول زیډ سره بیرته واپس کوم نو دا غره مونږ ته دی غزنه کټ کوي خو کولای شي سہولت آدار کې دا تبل ځکه بیا دوباره فیسټ کړي بل موږ سره په ایډیټ مینو کې بل اپشن کافی ده کاپی موږ اوس کار نه کوي کاپی کور کټ دا کار کاو چې دا به ما سلیکټ کړه به دیز نه کټ کاو کاپی ته سی کار کې دی نه یو کافی اخلي ګوره کاپی به تاسو به اصلي می کله تاسو یو فایل وړی یو نوٹ وړی یو فوټو کاپی ولا ته خطر دی نه مطلب لس کافی نه یو باسا نو لس تا در اخلي په ماشين کې اچي هغه پایلن وی لس کاپی نه نور باسه هغه هم درکای نو دا هم درکم کار کې دا به دلته موجود وی دا لیکل ګورو ته نو می سلیکټ کړو دې نه ز کاپی اخلم ها ایډیټ مینو ته راشه او دلته به کاپی باندې کلیک وکا دې نه مدا کاپی واخیستل و امه غیستل کنه دې ایډیټ نه لاندې ګورو اوس دې کاپی نه لاندې بل اپشن دی ته پیسټ وای فیسټ وای چولو ته ز دا راخلم په دغه ځکه دا ځا چا ګورو کوم ځکه دې کنټرول پلس 6 دې اپشن لاندې ز دا دلته فیسټ کومه دې می دلته پیسټ کومه خو څه کومه دلته راځم ایډیټ مینیو ته او په دې پیسټ باندې ګوره کلیک کوم دا مسره دلته ګوره ټول په هغه شو پیسټ شو که زه دا بیرته دیز نه کټ کول غواړم مخکې مینه طریقه کار خو ده نو موږ څنګه کنټرول ایکس پاسته باندې دا مونږه دیز نه کټ کو بل یو طریقه کار اوس ما تاسو طریقه کاپی خو ده کافی کار دا کوي چې دا ټیکس تا ته راخلی چې کوم ځای ته سلیکټ کی دیغه نه یو کاپی اخلي ګوره دیز نه زه پر مثال کافی اخیستل غواړم دا کلیک مې پیوکا او دا زه غواړم چې کوم ځای کې پیسټ کوم دا زه غواړم چې په دغه ځکه فیسټ کوم دا کنټرول وی ورته د دې کې ما سره پاسا نه سره فیسټ شولو شارټ کټ کی چیرې شارټ کټ کی کنټرول دې شارټ کټ چې دا هغه کنټرول سیده کنټرول سیده دې شارټ کټ دا د کافی کولو شارټ کټ کی چې دا هغه کنټرول سیده کنټرول فلسی په واسطه باندې مونږ یو فایل خپاسا نه سره کافی کوو دا چې کله تاسو د پروګرامینګ فیلډ ته راغلی یا لږ ایڈوانسڈ مې لاړې مخکې تاسو ته به د دې اهمیت پته ولګي چې کنټرول سی او کنټرول ایکس او کنټرول وی څومره امپورټنټ ده کنټرول پته ولګي چې کنټرول سی
او کنټرول ایکس او کنټرول وی سومره امپورټنټ د کنټرول سی ون کار دی مسلو چې روان ده په کنټرول سی کنټرول وی باندې روان ده نو دا شو زمونږه د اپشن هڅ دا فایل اخلمه کور دا دوباره اخلمه دلته نه کنټرول سی په واسطه کافی کوم او دا دلته فست کوم ورورته کنټرول وی ورته ما صرف اسانه سره غلط څه کې پېښ شو دا کار بیرته انډو کوم کنټرول زد په واسطه بیرته راځه انډو کوي بل په دې کې فست مینو ته ویلي کنټرول وی د دې شارټکټ د کنټرول وی پر انسر تاسو چې څه شي کنټرول کړل دغه کاپی یا د کټ کړل سکو دا کوم ځکه یا چویم کنه کوم ځکه خبرې دیم کنه نو دې دفعه بیا موږ کنټرول وی اپشن نه استفاده کوو کنټرول وی موږ تاسو ته یو فایل چې یا یو ټیکسټ چې تا کله سلیکټ کړی وو دا دې غږ نه راته کافی کوي او دلته دا فست کوي دغه شارټکټ کې دا او د ایډیټ مینو لارې نه هم ته کولای شي چې کلیک پو کې او دا دې نه او اخلي ډیلیټ ورته تاسو زمانه به تر پويږي او ډیلیټ کار دا چې سلیکټ شوی ځای چې سم ټیکس ته راځه ډیلیټ کوي دلته راشه کلیک پیو کنه تر ډیلیټ کوي ډیلیټ شارټکټ ګوره ډی ای ایل دا ګوره ډی ای ایل مطلب دا بٹن تاسو سره په کیبورډ کې خامخه یو بٹن وي بيخه به ډی ای ایل لیکل وي هغه ته ډیلیټ بٹن دا کته کله په یو کلیک وکي دا سم یو فایل وي یا کړه سلیکټ شوی ټیکس دا ډیلیټ کیږي زه دلته په ډیلیټ اپشن کلیک کوم ګوره ټیکس سم ډیلیټ شولو د بیرته کنټرول زد لارې نه راوړم دا ټیکسټ چې زه د کیبورډ نه ډیلیټ کوم لاندې طریقه در په کیبورډ کې مونږ غوړې د ډی ای ایل والا بٹن چې ډی ای ایل پلی کل شو دا غو کلیک کینو دا فایل تاسو سره مکمل ډیلیټ کیږي دا فایل څه ګره ډیلیټ شولو ها بل زمونږ رازو دی په سچ دا ډیلیټ نه فاس یو بل اپشن دا غا فایند فایند مطلب دا پیدا کول دي ته غوړې چې خپل نوٹ کې خپل نوٹ دی ولیک کتاب دی ولیک بستا یا دی نور نوٹ لیکل شاګردان د فار یاد ځان د فار اوس پیغه کې ورډ د تاغه ګوره چې دا ورډ په کښته کنشته دا ته فایند اپشن ایډیټ مینو کې ورازي فایند باندې وکلیک وکي دا مینو تاسو سره اوپن کی ست شه ته پیدا کوي زور ته مجز دي کې چې دا نیو پیدا کومه پیدا کها وګوره نیو ولیکو فایند نیکست کومه د کی خو نیو نشته دا دا خو داون نه موږ لګو ته چې اف بر نه پیدا کا بر ځکی ور چل تش تک نه خطه خنو وګوره بر ګوري وره بر نه تاسو څنګه پیدا کوه هوش ته زما کارسر لا نه وزکا کارسر ناغه برو اوس که زکا پر مثال زدل ته یو بل نومو فن کوم پیدا کوم چې دی غدا منګه وایو ویو ویو هر پیدا کوم ګوره ما د څنګه کې ځکی ډایرکټا پیدا ک داون ورته وایم به نه پیدا کوي زکه دا ما سره نو سره پام دې ځکه ولاړې مونږ به خو نه فائدہ کوي نو داون پورته خوانه را پیدا اپ بره خوانه را پیدا کوي او داون د لاندې خوانه را پیدا کوي نو خدای دې وکړي چې بده باندې مونږ سره خلاص شوی دې کې یو میچ کې ایکس تک دا اپشن تاسو چې تک کلیک کوی دې کې تاسو چک لګولې بیا به اما غشان دې کوم خیل حروف چې تاسو لیکلي هغه به ته را پیدا کوي پر مثال نیو منګال ته څنګه لیکلای دا ټول وړو حروف کې لیکلای کنه کیس از دوی آفر کیس د بل لور کیس دا هاپر مطلب غټ حروف دی لور واړه حروف دی نو تا چې کوم قسم حروف فلته لیکلی دی باید هغه شاندي ورته ولیکي نو اوس نیو لیکم پاین کوم ګوره دلته نو فایده کوي که زه آف اپشن کلیک کوم بیا به هم د ماته دانه فایده کوي فایده خو یې که ګوره دغه نه فایده کوم لیده ځکه هم دغه شانتي مې لیکلی ده که زه دې کې یو حروف هم چینج کوم دا ان ما غټو کې که دا بیا ماته نه فایده کوي اوس ورته ګوره سره زه تاسو دا کنټرول پی شارټکټ ده اوس دې کې زه دا ان صرف د یو ان ون غټومه ګوره نور مې ټول هغه شاندي لیکلی ده خو به اوس پیلنګ هر صحیح دي خو کیس مې غلط که هلته ان په وړو کې دلته ان ما په غټو کې ولیکه که زور ته مې دا ماته فاین که اوس ګوره نه فایده کوي که زه آفتم لاړ شم نه مې پیدا کوي ها آفتم لاړم اوس یې هم نه راته فایده کوي ولې نه فایده کوي چې دغه شان دي هورو ما سره نشته ده خو دا میچ کیس نه خوته کوم اوس به راته فایده کوي ګوره ته زور مې پیدا کوي دا ګوره اوس راته فایده دا اوس موږ فاین اپشن د دې شارټکټ کی لار لنډه لارې ده دا کنټرول پلس د کیبورډ نه مو سره فون یې سی دا کلیک کینو تا ته فایند کریکټرز کوم ورډ چې دا ته یو هغه د ته فائدہ کوي ورډز یا لیټرز وی یا حروف یا سچ ته غوړي هغه د ته په دی فایل کې فائدہ کوي دین پس بیا موږ راځو بل اپشن د ریفلیس دا ریفلیس ډیر فایند نیکسټ رښتیا فایند نیکسټ کار دا شارټکټ کی اف 3 دا چې بل بل فایل ته پیدا کوي او دې پیدا کوي بل ته پیدا کوي بل ته پیدا کوي که ته بده ځکه کلیک پیو کې دې نیم ته پیدا کوي او که حل ته دې کیبورډ نه دې اف 3 پریس کو به هم ته پیدا کوي نو اف 3 ځان سره ولیکي چې اف 3 مونږ ته څه کار کوي اف 3 مونږ ته فایند نیکسټ ورډ مونږ ته پیدا کوي یو چې دې پیدا کوي بیا ضرورت نشته بس بیا صرف اف 3 باندې کلیک کوه نو تا ته به نور نور ورډزونه هم فایده کوي فایند نیکسټ ورډ یو بل ورډ مونږ ته فایده کوي
دینه پس موږ سره په ایډیټ کې چې دا بل افشن ریپلیس دا ریپلیس ډیر زیات امپورټنت دا ریپلیس څنګه امپورټنت دا شارټکټ کې چې دا د دې کنټرول ایچ ته غو دې نه مفن کولای شي د لارې دلته راشه مینیو ته او تو غواړې چې یو ورډ د بل ورډ باندې ریپلیس کړي نو دلته ریپلیس باندې افشن باندې کلیک وکړه دا به تاسو سره اوپن شي څه دپاره دا مهم ده دا د دې دپاره مهم ده زه راځم دغه ځای کې تاسو ته لیکم چې نوټ پیډ ومې لیکه کنه نوټ پیډ کې ما ای غلطي وکړه دا نوټ پیډ زه پر مثال لیکم یو پنځه شپږ ځله دا نوټ پیډ لیکم څو ځله لیکم پنځه شپږ ځله دا نوټ پیډ لیکم یو نوم دا یا هر شی دی هر څه چې وي پر مثال تا ولیکل او هغه کې تا نه غلطي راغلې ده یا ته غواړې نوم بدل شو یا بل شی وشول نو ته اوس پر مثال تا نوټ برابر کړی یو اکیډمي دپاره یو کورس دپاره دا او سبا کورس نه ته بدل شو بل چا دپاره دا نوټ برابرئ ته بس کې دا غونډ کتاب دا غونډ نوټ په دغه کوې یا دې ورډ کې لیکلی یا دې کوه هر څه کې تا لیکلی ده نه ضرورت نشته ده ریپلیس ډېر مهم امپورټنت آپشن ده اوس دې کې ما ای غلطه کړې ده یعنې ایم غلطه کړې ده زه غواړم چې دا په یو ور باندې زه بدله کړم یو یو نوم وسګور ته په یو ځل ماته په یو کلیک سره بدله شي نو ډېر اسانه طریقه کار ده را به شي ایډیټ مینیو ته ایډیټ نه پس به راشي ریفلیس باندې به کلیک وکړي اومې کړو پرې کلیک اوس تا ته وایي اول وایي کوم ورډ ته غواړې چې دا فاین کې کوم ورډ ته ریفلیس کوم زه ورته یم چې نوټ پیډ ما لیکلی ده غلط مې لیکلی ده څنګه مې لیکلی ده غلط مې لیکلی ده رکه نوټ پیډ ما لیکلی ده زه غواړم چې دا په کوم طریقې سره ولیکم دا زه غواړم نوټ پیډ په دې طریقې سره ولیکم که غټ حروف کې ورته هر قسم ورته وایي د میچ کیسینګ مطلب ته به ما غشن دي هوبهو ورته لیکي فاینډ پیدا کوي ته ریفلیس یې ورته نه ریفلیس کوي اوس نه کیږي نوټ پیډ بیخي دي پیدا نه ریفلیس آل باندې مې کلیک وکړه تاسو راځي وګورئ زه وګورم بیا راځم کنټرول ایچ شارټکټ دا څه شی راته کا نوټ پیډ راته کا نوټ پیډ ورډ دا او دا راته راواخله سبانه بدل کا دا راته په نوټ پیډ باندې ریفلیس کا یو یو دا اندر ریفلیس کا ټول ټول راته ریفلیس کا اوس تاسو وګورئ لاندې وګورئ ټول راته څنګه کا ریفلیس کا همدا نوټ پیډ زه راخلم په سبانه ریفلیس کوم په ورډ پیډ باندې ریفلیس کوم ها نوټ پیډ خو مې صحیح لیکلای خو دا نه پروګرام نه اوس پر مثال ما سره اوس بل پروګرام ته ځلاړم تاسو ته بار بار به ضرورت نه تاسو ټول شارټکټ کې اني ولیکم همدا شارټکټ کې اني زه هلته هم یوز کوم هر چې ما پر مثال نوټ پیډ کې دا یوز کوم نوټ پیډ دا نه ما پر ولې کړم زه همدا نوټ پیډ ما زر زر لیکل زه اوس دا زر زر په ځای باندې بل نوټ پیډ نوټ پیډ نو ورډ پیډ لیکم دا نه ته بیا بار بار راځي او یو دانه ورډ بچنج کوي نه نوټ پیډ دا راشه کنټرول ایچ باندې کلیک وکړه کی بورډ لاري نه کی بورډ نه بورډ لاري نه کی بورډ نه نه ویز راشه ایډیټ مینو ته او دا ریپلیس اپشن باندې باندې کلیک وکي و دې ک و دل ته چی دمو سره دا ورته اول د کیک په سپیلینګ ولیکي نوټ پیډو دا موږ ورغټه وړو هر ویکار څنګه ای مچ کیس باندې موږ ما کلیک نه نه کړه دا و کوم به زه خوب خو مغه ور لیکم کو زه غټو کې لیکم کوړو کې لیکم فرق نه کوي سپیلینګ غلطی نه دا زه په ورډ پیډ باندې بدلوم ورډ پیډ باندې دا ځان ته بدلوم فاین نیکسټ یو دا نه را پیدا کوي ریپلیس یو درته ریپلیس کوي ورته یو دا نه ماته فرض مثال ریپلیس کی ویل یو نه ریپلیس کو دا بل راته ریپلیس کو ور که زه غواړم چې ټول ریپلیس کما نو خلانه فائدہ نه شول ونه که زه غواړم چې ټول ریپلیس کما په یو ور باندې زه به ریپلیس آل باندې کلیک کوم یو ما سره ګوره دا ورته تاسو دلته فی الحال او نوټ پیډ چې کوم هغه ټول په یو ځل باندې په یو ور باندې په ورډ پیډ باندې بدل شول کینسل نه دغه تاسو څنګه کیږي کینسل کیږي او دینه پاس په ایډیټ مینو کې یو بل اپشن نه سلیکټ آل سلیکټ آل دا چې ټول فایل ته سلیکټ کوي ور کلیک ویو کو سلیکټ کرا ټول پای د دې شارټکټ دا را کلیج ته ټول پای سلیکټ کوي نو ته به دې بټن کنټرول بټن مو ونی سي ور سره بچ دا ایک ایک اگې ای بټن مو سره پریس کی نو تاسو څه کوي دا چې څومره ټیکست تا لیکل اې دا یا څومره پایل نه تاسو په فولډر کې موجود وي هغه ټول در سره سلیکټ کوي هغه ټول نه تاسو سلیکټ کوي وګوره زه کنټرول بټن او بیا ور سره ایک پریس کوم هون ټیکست چې څومره دا ټول ماته سلیکټ کړلو نو دې په واسطه باندې موږ څه کوو مکمل ټیکست سلیکټ کوو بګر اوسې ټایم ان ډیټ دا ټایم ان ډیټ څه کار کوي ټایم ان ډیټ ستا نوټ ته چې دا ټایم ان ډیټ راوړي ما نوټ ولیکه زه اوس غواړم چې دا نوټ ما په څو بجو کې لیکلی فرض مثال دا نوټ ما لیکلی ده په لس بجې پنځوس منټه باندې او تاریخ یې ده اتلسم اول میاشتې اتلسم تاریخ ده دوه زره او یوویشتم کال هم داسې چې زه اوس بار بار په هر نوټ کې لیکم دا ما نه ډېر زیات ټایم نه اخلي اخلي کنه نو زه غواړم چې دغه ته ډیټ ان ټایم زه انزرټ کړم
ضرورت نشته ستالی کلو ته بس راشه ایڈیټ مینیو ته ایڈیټ مینیو کې لاندې بخ بخ یو غره ټایم اینڈ ډیټ لیکل به دې کلیک وکا ټایم هم راځي ډیټ هم راځي که ټایم مونږ ختمې ها ټایم مونږ ختم کا ډیټ د سر پات کیږي که ډیټ مونږ ختمې ټایم پکې پرېدا نو دا هم ډایرکټ پاس سره څنګه شو ټایم ډیټ راغی ټایم اینڈ ډیټ شارټکټ هم لري لاندې مستر بدل تاسو وکا ای پای بټن د خپل کیبورډ نه پریس کا اف او څنګه اوسره فایو لیکل شوی دی دا پریس کا ډایرکټ د تاسو څنګه کیږي ډیټ ان ټایم راځي ور ایڈیټ تراشه ګور بار بیا م راغی ګور ورته دلته راوړل غواړي هر ځای کې چې راوړل غواړي دتا راځي زه به دا ختم کما او نو زما سره که ډیټ ان ټایم آپشن باندې مې ته کار وکړ شارټکټ چې یو دی د دې شارټکټ چې د اف 5 دا شارټکټ ای اف 5 دا وزه تلک سیدا کم برابر کم لګ به سم جوړ کم دتا راځو بل دا بیا تاسو دا شارټکټ کیس په چینل کې شیر کوم لاندې په کیمرا کې وګورئ د سره په کوم اور کړای وي ته کمنټ کې نو ته کوم نور شان کې مې هغه وګورئ تاسو ٹھیک ده او ډیسکریپشن کې ودا ما پیسټ کړای وي ته دا ټول شارټکټ کې نه مالی کلی وي راځو بدل ته ما تاسو یو بل شارټکټ کې ویلې 5 نه ته ویلې اف 5 څه کار کوي اف 5 مونږ ته ډیټ ان ټایم انزرټ کوي کنه انزرټ ډیټ ان ټایم دې په واسطه باندې انزرټ کو دا ایډیټ مینیو په ایډیټ مینیو کې موږ دا شارټکټ کې کنټرول پلس زیډ انډو کوي راته یو اکشن چې موږ کړی هغه دوباره راته واپس کوي کنټرول پلس 6 سره چې دا کټ کیږي او کنټرول پلس 6 سره یو فایل موږ کاپی کوو او کنټرول پلس 6 ګوره کټ کیږي خای غیر نه ختمې ده ډیلیټ کړم او کنټرول پلس 6 سره کاپی کیږي کنټرول پلس 2 سره چې دا هغه پیسټ کوو موږ کنټرول پلس 2 سره یو ورډ پاین کوو یا یو هر پاین کوو او اف 3 سره پاین نیکسټ ورډ بل بل ورډ ته ځي بل بل هر ته ځي کنټرول پلس 8 سره سلیکټ آل ټول څومره لیکل مونږ کړی هغه ټول سلیکټ کیږي او یو فایل سره مونږ ډیټ ان ټایم انزرټ کوو بل مونږ ډیلیټ آپشن ډیلیټ سره مونږ بٹن نه ته معلومه ده خو اسانه ده په خو پیږي هغه په اسمه مونږ یو شی ډیلیټ کولای شو دینه پس یو بل مینیو مونږ وایو بل مینیو مونږ سو وایو بل مینیو مونږ فارمټ مینیو وایو فارمټ وای شکل ته دې جوړښت کوم دا نو دې مونږ چې کوم ټیکست لیکو دا په کوم شکل به کوم جوړښت سره ووسی نو دا آپشن اوس مونږ وایو فارمټ مینیو اوس وایو تیز لیکل کوي دا به انجام وي او شو تاسو تاسو فارمټ مینیو اوس وایو فارمټ مینیو کې موږ څه وایو فارمټ مینیو کې چې دا اول آپشن موږ سره چې دا هغه ورډ رپ دا ورډ رپ کې ګور اوس ما چیک لگاولای دا صحیح ده او زه راځم دلته لیکل کوم اوس مثال درته وایم ها دلته لیکل کوم لیکم چې سیف الاین Academy provides you the computer tips and tricks videos. اوس ګورم موږ تاسو ته برابر وړاندې کوو چیرې ته برابر وړم برابر وړاندې کوو چیرې ته برابر وړم سایت کو برابر وېتا موږ تاسو ته کوم ټر ټیپس اند ټریکس برابر ودل ته چې ما کړل لیکل کول نه لیکل کول ډایرکټ لاندې راغلل نه که نور مې لیکل کوم مطلب په دیز نه کته به نه راځي اخ خاطر به نه ځي ځکه ما په فارمټ کې چیک کړل ورډ رپ کې ما ته چیک لگاولای نه ورډ رپ کې ما ورته چیک لگاولای نه خو که زه چیرته دی ورډ رپ نه چیک اخ خاطر کما نو بیا که زه لیکل کوم فرض مثال اوس وګورم ما لیکل کوم خاطر لاړل تاسو ګورئ انا غسرت لاړل دیز نو وګوري د مالی کلب آ غسرت سي ولی زکه چې مدلته ورته چې ک نه د لګولای نو که څو چې ته لیکل کوم د مالته نه لګولای او زری کل کوم ګوري ورته ها اس زری کل کوم ګور لیکل د سب روان دي زی زکه ما په ور رب کې چې ک نه د لګولای نو خدای دې وکړي چې په دغه باندې مو هم سر خلاص شوي د سره یو بل ریلیټډ اپشن واغره موږ لکه چې په ایډیټ مینیو کې پری خو دا ګوټو په نوم باندې اپشن دا ګوري ورته دلته راځو ګوټو ته ریفلیس نه لاندې ګوټو اوس موږ سره فل حال به کار نه کوي کنټرول جی کار کوي که چېرته ورډ رپ کې تاسو چیک لګولی بیا دا ګوټو کار نه کوي ګوټو دا رشته لاین ته وړي ګوټو مطلب تک ته وایي کنه لاړ شه تلل اوس زه پاول لاین کې یم زه غواړم چې لسم لاین ته لاړ شم یا زرم لاین ته لاړ شم یا سل زرم لاین ته لاړ شم زه به څه کوم یو لاین به داسې راځم یو دی فایل داسې راوړم نه ته داسې کار وکړه چې ایډیټ مینو ته راشم او د کې ګوټو وګوره دې باندې کلیک وکړه شارټ لا شارټکټ طریقه دا ده چې کنټرول او جی د کیبورډ نه پریس کا او تور طریقه چې ما پنځلسم لاین ته ویسا او دا د ګوټو وای راځه چې وو دې زما اوس تو وګوره ستا چې کوم کارسر دغه په کوم لاین کې وي
پینځه لسم لاین کې به دا وګوره، پینځه لسم لاین ته ته راوړل ته اوس بلینکینګ کوي، ور دلته اوس پروت ده، صحیح شو؟ دغه نه ته اوس په پینځه لسم لاین کې پروت دی. زه غواړم چې اول ته بېرته لاړ شم، کنټرول جی اول ته مبوزه، اوس به اول لاین ته راځي. د تاسو ته هغه وخت پته دې اهمیت لګېږي چې ته کله یو نوټ لږ زیات لیکي، بیا به تاسو ته دې فته ولګېږي. یا پورټ کې ته بس ته یو کتاب لیکنه تا شروع کړې وي، بیا تاسو ته دې اهمیت هلته فته لګېږي. دې نه پس مونږ کده کې چې دا تاسو دلته هغه لګولی وي چې بیا ګوره دا کار نه کوي. ښه، کنټرول جی کلیک کوم او که زه دلته دی دې نه چې دا د کیبورډ نه اوس دلته غوره بیخي کار نه کوي، د مینو کې بالکل دغه کار نه کوي. خو پرمټ مینو کې مې دته وډراپ وویلی، هغه د مکمل میت عملي هم کارو. فنډ ترازو، فنډ مطلب دا لیکل چې کوم دي دغو سټایل او ډیزاین دې ته پاره. اوس ګوره زما لیکل څنګه ډېر ساده لیکل شوي دي، ډېر ساده ساده لیکل شوي دي، سایز یې وړوکی ده. زه غواړم چې دا واضح ښکاره شي او لږ ډیزایندار راشي. نو زه به دا څنګه کوم؟ ګوره دا مختلف قسمه ډیزاین افراته دي، تاسو چې هر یو خوښ وي، هر قسم ډیزاین تاسو ته خوند درکوي، هغه تاسو ونه انتخاب کوئ. زه دغه دا انتخابومه، دا لږ بولډ کوم، سایز یې څوک کوم، دا ده 48 کوم، ویسټرن کې کوم، ها دا زه اوکې کوم. اوس وګوره کوم خیال دي لیکل راغله. اچھا خبره میرزایی خط ده، هغه شانتې شو که نه، لکه په لازه چې لیکل کړې وي. نو دې کې فنډ ته راشي، چې کوم قسم فنډ تاسو ته خوند درکوي، کوم قسم تاسو ته مفید وي، او کوم قسم تاسو ته ضرورت وي، هغه تاسو سلیکټ کړئ. دا ما سلیکټ کړه، نور مې څه بولډ کړه، او سایز مې ورته څو واخیست، څلېرش مې ورته واخیست. تاسو سایز کمولی زیاتولی شئ، دې کې سلیکټ کېدو ته ضرورت نشته. دې سلیکټ کړي، ګوره دې کې سایز ده، دې کې فنډ سټایل ده، او دا خپله فنډونه دي چې کوم قسم ته فنډونه موږ لرو. دا په کې بل شي نشته، ویسټرن کې انتخاب وي او که ترکش کې. زه ورته یم چې هماغه ویسټرن او ترکش بیل بیل ډیزاین نه دي. زه ګوره هلته هغه ورکوي، دا ور لیکل ټکي مې کې ورسره راځي. نه، ساده ویسټرن کې راته انتخاب کړو، ساده لیکل کې راته انتخاب کړو، ساده لیکل راغله، دا به اوکې کړم. اوس تاسو وګورئ، دا ما سره زما هغه نوټ ده، مخکې څنګه وو او اوس څنګه ولیکل شو. په دې کې خو څه شی شارټ کټ مارکټ ته ضرورت نه و کنه، صرف موږ دې کې څه کوو، وی ګو دی سټایل ټو اور ټیکسټ. موږ خپل ټیکسټ ته چې دا سټایل ورکوو، صحیح ده کنه؟ دغه سټایل چې اوس ما کوم تاسو ته ورکړ، هماغه شان د سټایل چې دا موږ خپل ټیکسټ ته ورکوو. کوم لیکل چې موږ کوو، هغه دپاره موږ سټایل ورکوو، سایز ورکوو، هر څه موږ دی دې پاینټ نه برابرو. او په دا په فارمټ مینو کې موږ دا خبره وکړله، صحیح شو؟ او په دې فارمټ مینو کې خو فنډ ټو کنه، دا فنډ موږ دلته ورسره ولیکلو. بل راځو موږ ویو ته، ویو وای ښودلو ته تا ته شو کې. اوس ما د سټیټس بار کار نه کوي، سټیټس بار راته نه ښیي. سټیټس بار به تاسو ته د ورډونو اندازه، د قلمونو اندازه، دا تاسو ته ښیي. زه فارمټ کې دلته چیکو نه خوته کوم، او زه اوس تاسو وګورئ سټیټس بار راوړم. نشته اوس کنه، فلحال لاندې وګورئ، دې هغه سره نشته. زه اوس سټیټس بار کې چیک لګوم. اوس ګورئ ما سره سټیټس بار راغی، دلته وګورئ دا زمونږ سټیټس بار ده. نو یول کالم او پاول لاین کې زه فلحال ولاړ یم، وګورئ دلته زه ولاړ یم. نو دا زمونږ سره سټیټس بار ده، موږ ته خپل حالات چې کوم دي هغه موږ ته ښیي. شو کوي راته، نو دا په ورډ کې به تاسو پوه شئ څومره ورډز دي لیکلي دي، څومره دی لاینونه لیکلي دي. دا مکمل حساب تاسو ته چې دا په سټیټس بار کې بیا شو کیږي. ویو وای ښودلو ته هیلپ په واسطه باندې موږ څه کوو، هیلپ مینو کې موږ ته هیلپ شو کیږي. هیلپ ګوره، ویو هیلپ، ما ته هیلپ وښایه، کومک راته راکړه، نه پوهېږم په دې باندې. اول ځل زه راغلم، ګوره اوس ته تا ته وایي، ګوره هاو کن آی سی آل مای ټیکس وداؤٹ سکرولنګ هوریزونټلی. څنګه کولی زه خپل ټیکس وګورم بغیر دې نه چې هغه وکم؟ هاو ډو آی چینج فنډ سټایل اینڈ سایز، څنګه زه دې فنډ سټایل او هغه چینج کولی شم؟ دلته راشه وګوره، هم طریقه کار ده. کړی پرمټ ته لاړ شه، بیا فنډ ته لاړ شه، بیا پیغې وګوره، پیک اپ فنډ راوچت کې دنه فنډ او بیا فنډ سټایل راوچت کا، سایز راوچت کا، یغنه پاس په کې باندې کلیک وکا. نو د چا خبره چې ګونګیان هم پوهېږي، ٹھیک ده؟ نو چې لږ لږ خط دی، هدا وګوره، خوب ساده سمپل سمپل طریقو سره، سټپ بای سټپ، هاو ډو آی کٹ کاپی پیسٹ او ڈیلیٹ ٹیکسٹ. ور چلو روڈ آپشن ما تاسو دلته ښه صحیح دقیق کارول نه دي، او دلته تاسو دلته طریقه کار ښیي. دو قسمه ما تاسو هیلپ همیشه لری، همیشه لری ځان سره کمپیوټر چې کله یوز کوی. یو به تاسو آنلاین هیلپ دی، اوس پاړه باندې ترلاسه کوی، او بل آفلاین. دا خو آفلاین هم تاسو کولی شئ ته ترلاسه کوي، او زه فلحال آنلاین یم. بل شو زمونږ سره هیلپ نه لاندې په هیلپ مینو کې بل اباؤٹ نوٹ پیڈ ده، د کې د نوٹ پیڈ په اړه باندې معلومات دي. دا وګورئ ونډوز زیټ کې دا نوٹ پیڈ انسټال ده، دغه ورژن یې د 6.3 ده، بلډ 9600. دغه ټول معلومات د نوٹ پیڈ په اړه باندې دلته ورکول شوي. اوکې دا نوٹ موږ وکتل،
نو دا ټول تاسو هغه د نوټ پیډ درسو خدای دې وکړي چې تاسو ته ډیر زیات مفید تمام شي. دا شارټ کټ کیز ډیر زیات امپورټنت دي، دا دلته یاد کړئ ترڅو چې موږ نیکسټ ټایم د فرا ورډ فیډ وایو یا ورډ پروګرام وایو نور پروګرامونه وایو دا مو زده وي. هلته بیا زه ډیر تیزی سره ترې هلته بیا موږ تاسو نور ډیر جالبه جالبه شارټ کټ کیز به زه تاسو ته وایم. نو کوشش وکړئ چې نیکسټ ټایم د فرا موږ کوم درس وایو نو هغه ته مو آلریډي دا یاد کړی وي. کنټرول پلس سین نیو بیا یو ځل درته ریپیټ کوم، زر زر نوې فایل دې په واسطه باندې اوپن کوو. کنټرول سو باندې چې دا کله چې موږ کوم فایل نه سیف کړي وي هغه را اوپن کوو، او کنټرول پلس ایس سره چې دا یو فایل سیف کوو، کنټرول پی سره پرنټ کوو. کله چې فایل پرنټ نه وباسي ته په کنټرول پی باندې کلیک وکړي، هلته به ورته خپل پرنټر هر څه طریقه کار انتخاب کړي. ایڈیٹ په واسطه باندې ایڈیٹ مینیو کې چې دا موږ سو ویلې ایڈیټ مینیو کې چې دا موږ کنټرول پلس زیډ ویلې یو اکشن موږ کوو هغه موږ بیرته دوباره را واپس کوو. کله فایل رن ډیلیټ سو ورډ بران ډیلیټ شو کنه یو نیو سو ویلې کله غلط هغه بیرته واپس کول. کنټرول پلس سره یو ټیکسټ موږ کاپی کوو، کنټرول پلس سره هغه په بل ځای کې پیسټ کوو موږ، او کټ خو مې ته ویلې کنه چې کوم ټیکسټ تاسو لیټ کې کنټرول ایکس سره هغه غیز نه کټ کیږي، کاپی دیغه نه او کافی راخلی بیا بل ځای کې موږ پیسټ کوو کنټرول پلس سره. کنټرول پلس ایپ سره چې دا موږ یو ورډ یو لغات یو کریکٹر چې دا هغه موږ پیدا کوو، ایپ تھری سره بل بل پیدا کوو نیکسٹ، او کنټرول پلس اے سره سلیکٹ آل ټول ٹیکسٹ چې کوم نه زموږ په نوٹ پیډ کې هغه ټول سلیکٹ کیږي، او ایپ سره چې دا موږ څه کوو ڈیٹ ان ٹائم انزٹ کوو. فارمیٹ مینیو کې موږ صرف فنٹ ویلې وی گیو دا سٹائل ٹو آور ٹیکسٹ، د ته موږ خپل ٹیکسٹ ته سٹائل ورکوو، سائز ورکوو، هر څه چې نور کوم تاسو ته ویلې سائزو سٹائلو دا شیزونه موږ په دې کې فنٹ له لارې نه ورکولی شو. په دې رپ او د هغه اپشن باندې بیا ځان پوه کړئ، ٹھیک ده؟ رپ دې که چېرته چیک لګولی وو بیا بس دا ستا لیکل څنګه وي ګوره چیک مې لګولی که نه دا ګوره څنګه کېږي بل لائن ته نه ځي، بل لائن ته دا زما لیکل نه ځي، خو چیرته زه دلته چیک نه لګوم بیا به زما لیکل بل لائن ته به داسې پسې مسلسل به روان وي روان وي روان. که چیرته چیک لګېدلی وي بیا به چې بل بل لائن ته دا څومره سکرین شاته شو کېږي په دې کې به تاته بیا ښکاري کاغذ دا دومره ته وښې دومره ځي کې به تاته لیکل کېږي. که دا دیز نه ته وړوکی کولی غټولی هم شي ګوره دیز نه مې وړوکی که دیز نه بیرته دا د هفستانته هغه کارسر راوړه دی کونج کونج ته اخري سنډې دی ونیسه دغه لفټ کلک دی هغه به زه ګوره کشکاګی ها کشکاګل کېږي هم دیز نه ته غټولی شي په خپله خوښه باندې څومره سایز چې ورکوي ورته او دیز نه ډایرکټ میگزیمایز کولی شي. نو که دیز کې تاسو چیرته فارمټ کې رپ لګولی وي بیا به دا فایل ای خواته نه ځي چې به کته پسې راځي دلته به تاته شو کېږي سکرین باندې، او که دا نه وي بس بیا به دا پسې روان وي روان وي روان روان وي بیا د دیز نه کنټرول کې او بیا به ایک سکرول په واسطه باندې یو ځي بل ځي ته بیا ته فایل نه پکې ګوري. دا زموږ ټول درسو د نن ورځې، انشاءالله راتلونکي ویډیو به مو د نوټ پیډ کوم ټیکس مې چې تاسو ته وویلې وایرس جوړول دي د ډایري په شکل ونه کار اخیستل دي ډېر سات څنګه ورنه جوړو نورې فولډر یې څنګه پکې جوړو دا مختلف شیان ما تاسو ته وویلې که نه دا موږ په دې کې کارولی شو دینه استفاده کولی شو. هغه باندې زه ته مکمل پراپر ویډیو جوړومه او د نورو ویډیوګانو دپاره نورو درسونو دپاره دا در سره فالو کوي همدا چینل در سره نورو ملګرو ته مخې موږ هدف صرف دا موږ د شاګردانو دپاره جوړو ترڅو هغوی ونه پیدا واخلو. زمونږ شاګردان دي د کمپیوټر نو هغوی په دې کې چېرته مشکل ولري په کلاس کې هم غځ کې بې پوه نه شي نو کولی شي د یوټیوب نه یا هر ځای کې چې دوی وي ښه په اسانۍ سره ورته لاسرسی لري یا خپل درسونه مکمل بیا ځان سره کتلی شي او ښه زده کړه ونه کولی شي. نو هلته موږ ورته ښیو او دلته هم تاسو کولی شئ چې ښه په اسانۍ ونه ګټه واخلئ. او تر بلې ویډیو پورې مو په الله تعالی باندې سپارم خو دې وکړه چې راته تر اقدامه پورې روغ او جوړ اوسې او د خدای په امان.